alaikum viewers zam sha khan rawre tawsar par bal khasta program on the road program ki mung zuq pa zam zam culture ikam traditions zam ikam civilization ikam zam history da mung aga zugun ta zuqa shitun taws export ko dagi sara sara zam mung informative chi kamarsi mung taws raga share ko zam on the road program ki previous sim kam program kade rabab pane kade rabab pura making banew umid laram taws bagam khosh shwi aur I'm damn sure se taws banan sim kam program de داون تاسو ډیر زیات خوښ شئ نن نی پروگرام آن د روډ کې زموږ ډیسټینیشن چې کوم دی هغه دی تخت بھائی کنڈرات تاسو به نوم ډیر زیات اوریدلې سي مام نوم اوریدلې دی د زګی ته په پل ځل باندې زو زګی ته په وزټ کو هغه زګی به تاسو ته ایکسپلور کوم تخت بھائی کنڈرات دی د مردان څخه په 15 کیلومتر باندې دی او تخت بھائی چې راځي دا په ضلع مردان کې راځي شمال مشرق سایډ ته نو زو آل د کی په زو زموږ یو لوکل گائیډ دی ملک رحمان هغه به زموږ انتظار کی په دې ایکسپلوریشن کې د تخت بھائی کنڈرات ایکسپلور کولو کې زمون سره سره به ملک رحمان مونږ له پوره پوره هلپ راکې او هغه به تاسو ته د غزګي انفارمیشن شیر کړي نو مونږ سره سه اون د روډ دی پروگرام کې سلر شتګ بک اند رات ته on the road ke jikam zagi mung selection kare kam zagi ta jikam destination ho aur final destination ta mung rosh dilu dan ni se kam selection wa gawo takht-i-Bahi kandaraat takht-i-Bahi kandaraat ki to bilkul walad zama bilkul front bane takht-i-Bahi kandaraat ki zama bilkul back side bane kam da zagi de da takht-i-Bahi kandaraat entrance te viewers de zagi chikam de takht-i-Bahi kandaraat ta sumre intezar ke ve de de jat intezar ke zoe ma no umak ki bazu zama guide chikam de malik rehman aghim zama intezar ki aghisar ba milavi hu aur ta sab takht-i-Bahi kandaraat expert ko پښتانه مشهور یو ملمستوب د بارے ملمستیا د بارے خلک وچ مونډه ذات مېمان نواز خلک ډېر ملمه دوست خلک یو نو بده کې هیڅ چک نشته مون پښتانه ملمستوب کې یو داسې چې زمون نوم مشهور دی بده کې تاسو به کتلی شئ زمون چې کم گائیډ ملک رحمان د دې سره د دې ځکه لوکل چې کم مقامی خلک دغه زمون په انتظار کې ناشتي هغه ډېر ځا خسته وام ویلکم وکړه لوم ډېر ځا خسته خوش آمدید وکړو اور دې سره سره ویورز مونږ چې کم دې خسته چای بندوبس کړی دی نو دا د دې ملمستوب یو نخ ده مخې به موږ زوب اندرول شو کې دا کې تاسو نور مر څه خایو موږ سره سه په دې اندرول کې ویورز اوس موږ چې بغاړه باندې موږ د کندرات حوالے باندې ځات خبرې وغیرہ شولې نو ملک صاحب سرزنګ بده حوالے باندې ځات خبرې وغیرہ شولې ملک صاحب زه خوښ یم پهلې زما کتون کو تاسو خپل انټروډکشن وکړي ډیر مننه شاهان هانس تاسو ټیم ته تخبی ته پراتلو باندې ویلکم ویما نو مو تخبی چکم دی دا په دوه لفظونو باندې مشتمل دی یو تخت چې داغه معنی ټاپ یعنی اوچت ځای او بل بای د بای معنی چې کوم دا اغه چینه دا دلته دوه چینه چې کوم اغه موجود وي او یو چینه چې کوم دا اغه هم اوس هم په صحیح سلامت انداز کې پراته دا داغه نه کوم لوکل خلک دی اغه باخې دا او اوس هم وړي او بل کندرات تخبی کندرات چې کوم دی دا 15 کیلومتر مردان نه ملکن روډ باندې تخبی پدنګ غرونو کې موجود دی دا د بود مت اغکم سیولایزیشن او داغی عبادت ایجوکیشن هر سره سره دلته تړلی شوې دي ملک صاحب وس په موږ مخ چرته ځو ان شاء الله اوس با برزو کمزه کې سټوپا اسمبلی حال وغیرہ چې کم دی هغه پریزنت دي او یو خبر زده دلته اټ کوما چې کم موږ بر روانو دا په 1600 فیټ بلندۍ باندې
موجود دی دا کم سٹوپا وغیرہ چکم دی او دا چکم دے 98 ایکڑ رقبہ پاندے دا تخت بھائی کنڈرات چکم دی دا موجود دی شاہان بھائی سنگ جتا سو ددے سائٹ انٹرسٹنگ خبر اوکڑا نو دسے ددے ہسٹری چکم د تاریخ چکم دے اغم انٹرسٹڈ دی ددے تخبے آثار کم چ نڑئی پکچ مشہور دی او دویتا ورلڈ ہیریٹیج یعنی عالمی ورثہ دا ہومور کڑے شوی دے لقب ہومور کڑے شوی دے د دې هیستری چکم د مونږ د تاریخ په هانو وینا سره سم د دې زې د هیستری چکم د په فور پیریډز کې ډیوایډ کیږي فرست سیکنډ ثرد فورث سنچری په دې کې موریا خاندان چکم دی یو اهم خاندان تیر شوی دی په هغه کې کنیشکا یو د حکمرانو د هغه په دور کې سٹوپا تیار شوی او هغه سره حال چکم دی مین اسمبلی حال اغم جوړ شو دے سارا خانقاہ چکم آغم تیار شو چونکہ دا زائی چکم دے دا سائٹ چکم دے دا یو تعلیمی درسگاہ وا خلق دا تخبہ چکم کنڈرات دی دا یونیورسٹی غونتے یونیورسٹی غونتے کیو جی سنگا چل لکا زمون پختو کے منگا پختون و توائیو دا خشان دا دی ہم دا یو یونیورسٹی وا دل تبا خلق راتلل دا بود مد سبق چکم دے آغا بے حاصلو بیا با علیمان دا دے زین جوڑے دل او بیا بچ کم دے بود مت کم مذہب تعلیم دے اگے دا کول بہ مخ بہ خورا ول نو دے سرا دا کم سلور دور جما تا است یاد کر پدی کہ کنسٹرکشن پیریڈ ہوم وی لکھی گی دیتا چ پاگے کہ سٹوپا ما خبر تا است اوکڑا سٹوپا ہا غزے دے چ کل بد دوی س منت حاجت وغیرہ ب پورا شو یا با یو سٹوڈنٹ فارغ ب شو لک سنگ ڈگری مونگ ور کو کرے جی سب دا قشان فارغ ب شو پل علم بہ حاصل کو نو اگی با غستو پچ کم دا غبا جوڑ ول دلتا خلق د ڈگری حاصل ول یو دا بیو د دوی اور ریواج دا بالکل جی ڈگری بہ حاصل لگڑا یا بس منت حاجت وغیرہ پورا شو نو اگی با غستو پ جوڑ گڑا سٹو پی چکم دی شاہان بھائی آغا ٹو ٹائپس دی یو مین سٹوپا دا ابل وڑے سٹو پی دی مین سٹوپا زیاد تر وسوم چکم دا اگے تا فارنر نہ کم بود مد مذہب ول راضی ال دا باقاعدہ عبادت ہم کئی سیشل اور ملک صاحب زما ویورز تا تاسو ته هم انفارمیشن وسه لک شیر کې چې دا سمره دا سٹارټ نه دا اند پورې دا زګی چې کوم دا کوم باندې چې وا دا هم یونیورسيټي پر یو شی و بالکل شاهان بھائی څنګه تاسو وی دلته یو بل کله دې سری بیلول وتوي مین ملکن روډ باندې هغه موجود دې سری بیلول دلته با چونګه ایجوکیشن زیات تر دغه چکم دې هغه دلته دې ایجوکیشن حاصلو او د دې کورونه چې کوم بیا هغه سری بیلول کلی کو اوس که هم تاسو وګورئ کله نا کله چې هلته څه کودائی کیږي نو ماخه پخوانی کم نواردات دی هغه هلته روزی د سری بالول کلی کې نو دا دی مین پرپس چې کوم د دې ځای هغه د دې درسګا او عبادت د ایجوکیشن د لپاره به یوز کوله Thank you.
ابي وير څنګه چې څه خاصه زګونی کوم تاریخي چې کوم اهمیت لري هغه زګون ته کوم سمره ویزیت کو دې سره سره فورنرز فورنرز بهر ملکونو نن ډیر زیات خلک راځي دې زګون ته ویزیت ته پاتې زګون ته ایکسپلور کول لپاره وست دې تخبه کندراتو کې چې کوم کس موسل بلال دې ډیر غي سپیشلی اوسترالیا نه پاکستان سیویلایزیشن چې کوم دې سمره ساره قدیمه ده دې ویزیت کول لپاره دې سره چې کوم دې ایکسپلور کول لپاره دې ټایم باندې ما سره اوسترالیا نه یو ملمر راغلی دی یو فورنر راغلی دی اگر سر بم خبر کو داگی کمنٹس میں تاو سر شیئر کو السلام علیکم سر ہائے سر ہاؤ آر یو واٹس یور نیم سر جیم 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 مائی فرسٹ کوسچن ول بی دی واٹ برنگز یو ہیئر سر ٹو پاکستان یس یور فینومینل کلچر یور بیوٹیفل پیپل یور گریٹ فوڈ اینڈ دیز ونڈرفل نارذرن ماؤنٹنز دیٹ آئی جسٹ ہیڈ اے ٹور آف رائٹ اکراس نارتھ آف اسلام آباد رائٹ اراؤنڈ ٹو دی اپر ہونزا آل دی وے ڈاؤن تھرو دی ویریس ویلیز ٹو دی Kalash people to Swat, and now we're here having a look at this piece of your history, which is beautiful. Very good, sir. And so what do you think, what's your favorite place that you visited in these days? Oh, so far I think it has to be the mountains of Saroy. Is it Saroy Plateau? Erisoid Plateau, and the Upper Hunza Valley is really great. That's fantastic. Any Westerner who doesn't come here for that is a fool. Oh. Okay, sir. What's your thoughts right now about this such a civilization and such a place? Do you think that these places need any changes? Do you think that Pakistan government needs to change or establish such a places? I would get Western media to represent Pakistan more honestly than they do, because okay. Pakistan is beautiful. Okay. The people are very nice, very friendly, you're very hospitable. And that's not the image that comes out in Western media. Exactly, sir. ویورز ملک صاحب تاسو سره خپل ویو شیئر کړ فور پیریډز پورې موږ راغلم تاسو په ډیټیل باندې هغه ملک صاحب تاسو ویل چې فور پیریډز پورې هغه تاسو ډسکشن وکړل دنه بعد ملک صاحب تاسو کو چې ملک صاحب تاسو زموږ ویورز ته وای دنه بعد د دې هیستوري کې سره انفارمیشن هغه تاسو زموږ ویورز ته شیئر کړي څنګه شاهان بھائی فور پیریډز موږ ډسکس کړل چې هغه دلته کنستراکټ یو پیریډز وو اګه مختلف اسمبلی هال سټوپا وغیرہ آغا کنسٹرکٹ شوی ففتھ پیریڈ چکم دا آغا ڈسٹرائی شیو دا ڈسٹرائی پیریڈ او یو کینگو چې دا آغا وائٹ ہنس نیمو وائٹ ہنس او جی او آغا چکم دا بیا دا ڈسٹرائی کړل بیا چکم دا په ملبا کې لگا پټشیو بیخی پټو نو بیا په 1836 کې یو فرینچ آرمی افیسر او جنرل کوډ دا غی نومو بیا آغا دا مونږ ته چکم شیف کاری رسو دا ڈسکور کړیو
بیا سټایم تیرې دوه په دې باندې باقاعده کار چالو شو کنستراکټ یو دوباره بیا یو کار چالو شو چې هغه عملی شکل په 1864 کې چکم دې اختیار کو پای کې دا مختلف سیزونه چونکه دا کندرات چې مونږ تخکاری دا ټو سټوریز بلډینګ او په دوه سټوریز باندې مشتمل وو خو دوی کودای دوران کې بیا چې دا کوم مونږ تخکاری دا پکې ښکارا شو او نور یو سټوری چې کوم هغه ډیسټای شوی وو د کودای دوران کې بیا مختلف نوادرات چې هغه کې بود مت مذهب سره چې کوم داغی بوتانو هغه هم زیورات وغیرہ هغه بیا چې کوم دی هغه دریافت شو او هغه نوادرات چې کوم دی نن سبا پېښور میوزیم کې پراته دي نو ملک صاحب زکو تاسو خبر لې سمرایز فارم ورکم د خپل کتونکو لپاره نه بداسي چې موږ داسې ویلی شو د فور پیریډز پورې چې کوم دی تاسو کې دا اثر چې کوم د خپل صحیح اصليت اصل فارم کیو اینڈ داغه نه بعد په پنځم پیریډ کې دی باندې حمله شولا وایټ تاسو وایټ هانس وائٹ ہاؤس پتی سے ہم لوگ للا تھا زکن ڈسٹرکٹ ہو لے آر سر نو لے کے بیٹھ 1836 کے فرینچ آرمی آفیسر چو جنرل کوٹ آگا تھا زگی سے کم دے ایکسپلور کر لو چل کے آثار قدیم اشترے اور پدے بانے پراپر کار شروع ہو لو 1864 کے پدے بانے کار شروع ہو لو نو ویورس آثار قدیم سے دا پراپر کار پدے بانے شروع شروع دے تیزی کی بانے دا 1864 کی شروع شروع دا 1864 کے بعد دا زگی ڈسکور شروع چا واقعی دل دکی آثار قدیم دا سر ملک سے بیا دا تسلسل جاریو پر 1920 کے 1920 کے زی پزی مونگتا دا زین اخکاری لکیر شایب ٹیپ چاہے سارا اے ایس آئی پلس ڈیٹ لکلے شوی دے آرکیالوجی سروے آف انڈیا آغا وقت کی بیا مزید پدے کے کارو شو کمزے کے کنسٹرکشن پکارو ریپیرنگ پکارو نو بیا پر 1920 چکم دے آغے کے دا بیا ریپیرنگ سٹارٹ شو صحیح شو لگے 1920 کی جبتے دے کہ سب مسئلہ ویا سب خراب سو کنسٹرکشن پکی 1920 نے بعد سٹارٹ شو دے اور اگر سٹل وس ہم روان دے لائے سے کنسٹرکشن کی گئی بالکل جی زبتا سر یہ خبر ایڈ کم آج چھ 1980 کے 1980 کے چکم نڑی والے ادارہ دا یونیسکو آگے دے تا ورلڈ ہیریٹیج عالمی ورثہ درجہ ور کرے دا داغے نروس تو مزید ڈیولپمنٹ دا پارا دا یونیسکو طرف نہ دل دا باقاعدہ فنڈنگ شوے دے چاہے کہ مونگ گورو دا پوڑے کم راختے ہوئے مونگ ناظرین بلی دلی وی دے سرا گیر چا پیرا کم ونے لگی دلی دا اوبو سسٹم شوے دے یو پار جوړ شوی دی نو دا بیا فردر چکل 1980 کې دی تا ورلد هریټیج یعنی عالمی ورثه درجه ملو شو نو دا غي نه روسو دا فاندینګ سٹارټ شو دلته ډیولپمنٹل کار نور هم شو او دا ډیولپمنٹل کار چکم دی اوس هم جاری دی چې هغه موږ ته پار په شکل کې مختلف ونه چکم دی غل غولي شوی دی او دلته بل منصوبه هم د یونیسکو د طرفه کم فاندینګ کیږي آی کې دلته به یو غټ میوزیم جوړیږي ریسټورانت به جوړیږي هغه هم ان شاء الله چکم دی دوی سره روان دی ملک صاحب زما تاسو ویورس مو ویورس تاسو دا خبره وای چې دا تغبه چې کوم دا کندرات دی دا په هیستوري کې او پاکستان په آثار قدیمه کې د سمر انوالومنت او سمر امپورټنت دی جی تغبه آثار کوم وګورو نو د دې د اهمیت کناړی پکچ مونږ ګورو د دې نه لګولې شو چې یونیسکو چې کوم نړیوال اداره دا اغه د تا عالمی ورثه حیثیت ورکړې دی نو نړیوال کچ باندې مونږ په آسان اندازې لګول شو چې کوم اهمیت دا لري هغه مونږ مذهبي لحاظ سره کوم بود مت مذهب دی هغه سره کوم مونږ وګورو او بل د دې اندازه ته دی نه لګي چې دلته بود مت مذهب سره کوم تعلق ساتي هغه د دنیا په هر ملک کې وي که هغه نیپال وي که هغه جاپان وي چاینیز وي آسٹریلیا وغیرہ هغه ټول دلته راځي او دلته باقاعده لکه عبادت هم کوي هغه عبادت له هم راځي مینس ټو پکې هغه باقاعده عبادت کوي و چکر دا غې نه لګي باقاعده دلته هغه ځان سره لکه هغه سامان هم راوړي منه چې مونږ پښتو کې وایو بیا دلته لوکل کم کسان هغه کې تقسیم هم کوي چې دوی هغه خپل وزیر دلته مکمل کی د دې نه علاوه چې کم لوکل زمونږ ملک دنه سیلانیان دي هغه هم دلته راځي خو لکه مونږ غټه خبره دا چې د فارن نه که هغه ټیکسلات لاړ شي او که لاړ نشي کسوات ته لاړ شي او که لاړ نشي خو هغه تغوی ته به ضرور راځي زبرس کتونکو تاسو کو تل ملک صاحب خبر وکړل اور بل دې ځکه ته فورنرز هم ډېر زیات راځي فورنرز زم خبر و سره مو شو لږه هم دا کنکلوژن لري دا کمنټ سو چې پاکستان دا ډېر زیات وخت بیا پاکستان سپیشل ساري قدیمه ده پاره هغه دې ځګون ته ویزیټ کړي اور دې کې څومره مساري قدیمه ده هغه دا ځګون ته زیات ځګون هغه ایکسپلور کړي نو فورنرز هم لوکل خلک هم راځي ځګون ته ایکسپلور کول ته خو دې سره سره فورنرز هم راځي دا غیم دا ساري قدیمه ایکسپلور کول ډېر شوق لري Thank you.
ویورز ان اون درور پروگرام کې زموږ کوم ډیسټینیشن او کوم زموږ مقصد هغه دا و چې تخبه کندرات موږ تاسو ته ایکسپلور کړو زموږ نه چې پوره کوشش دا و چې موږ تاسو خپل څومره کیږي هغه پورې موږ تاسو تخبه کندرات ایکسپلور کړو ویورز سره سره تاسو دا مو امه اوس هم تاسو به انفورمیشن کافی اضافه شوی د سیزه ما هم تخبه کندرات ته ما ویزیټ وکړلو دا ځکه موږ سټڈی کړل هغه انفورمیشن ریلیټډ څومره موږ تاسو سره هغه شیئر کړلو خو ویورز سره سره تاسو یو خبره دا کوم چې کم زګون تاسو د لارج سپیشلی هیستوري تاریخ اهمیت لري هغه ځګي نو هغه ځګي سره کنسرن کس یا څوک ځان سره څه کس ګوري چې دا ځګي حواله سره سره انفورمیشن سي هغه ته اخلي نو ډېر زیات خوند ملاويږي د سره د سره سره انسان ته پته لګي چې هغه ټایم رسم رواج بسو هغه ټایم خلکو به څنګه وخت یې رو داسې هرڅه نو ویورز زموږ نن چې کوم کوشش وو تخبه کندرات ایکسپلور کولو تخبه کندرات ډېر زیات ځکه چې اټم میکر کې دا پورا کندرات دي نو دا ایکسپلور کول په یو پروګرام کې په 30-40 منټ پروګرام کې دا ډېر زیات مشکل ده نو چونکې زموږ کوشش خدای تخبه کندرات موږ تاسو بیا هم ایکسپلور کوو خو ټایم د کمی د وجې په نننی پروګرام ختمېدلو ته راغللی نو ان شاء الله په نیکسټ هفته کې په نیکسټ پروګرام کې په دې قصه کې به موږ تاسو تخبه کندرات نور څومره دی هغه به موږ تاسو ایکسپلور کوو نو هغه پورې تاسو خپل ځان خیال ساتئ او موږ دعاګانو کې یاد ساتئ الله پامان.